زم جراسم زم سردا ولر لا تولا خان د خیره روان موډن تا او موډن نو بیا بر زو د خیره سیف الله جیل دا غنه بر بیا د ډونچار واټر پال ال ته بجو نو زم سر وسی مې پخپرم د واټر پال او د جیرو نی وتا سم خو زم سر د خیره وسی د خیره سیدو مهودن تا مهودن بس د خیره سی پلا جیل ته زو بیا د خیره دا غنه په برا ډون چار واټر پال ته زو تاسو کوم خو په خپل وینو زمي سره وسه
مرګرو مونږ دا بره راورسېدو دوی ته وایي چوټا شاهي باغ دوی ته وایي چوټا شاهي باغ دا موړن نه برې تقریبا مونږ راورسېدو په شلو منټو کښې ښه تېز رالو کافي تېز رالو شل منټه لاره ده موړن نه بره خلک موړن ته راشي چې بره بیا چکر نه لګېږي موړن نه بره مره ډېر خوري لاغېږي سیدلی شي.